الحمد لله والصلاة والسلام على نبيه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. سورۃ البقرہ 103 نمبر آیات دی جن بیا دی اللہ سب رکوع شروع کی دایو آیات چھ ردی مخینی سبق سر تعلق ساتھی مخینی عہد مبارک بیان تے شو کبھی دا حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام متعلق چھ نسا ایدو نظریہ ساتلا او خلقو کی ہم قسمہ قسم چین و افواگانی گڑی گڑی بھی دا سحر و دا جادو متعلق او بخپل باندی ہم بدا وسی زنو بسی ور بسی شیو حتی تردیب ہوئی تھی پیغمبر علیہ السلام باندی ہم دی سحر و جادو گڑی ہو او داقی متعلق اللہ پاک فاقوی باندی بی آخرنی سورتو نازل کرد دی آیاتی کریمہ کی اللہ فرمائی اسان خبر داو چې ایمان راوړې وي نبی صلی الله علیه وسلم باندې چې ایمان راوړې وي خدای سره نه اسید خې دل سره او ځان یې د سحر او جادو نو دا به سپر سچې راغی سره تړلې شي وي سيزونه دي دا به نظام ساتلې وي نو دا الله په دې باندې بازار وي د بارا ډېر ورو خبر او یو ډېر لوی سوال په الله دې په دې باندې ورکړې وي وکاشی پا دی خبر بانی دوی کوئی دلی و دوی تعیل آمو کو خاص دور چی ندوی مزد و عینات کی چی ندوی نی مبتلا و دا غید وجی نی چی ندا کرتوز و دا قسمہ حربی و منصوبی چی ندائی نپری خود دلی ولو انہم کجری دوی آمن و ایمان راوڑے و تقاو اوزانی ساتلے و دسی رو جادونا پریزگار شیوی نمسوبت رو نخام خواب سواب من عند الله ده طرف ده الله نا خير غرض کی دوی تا کم سمیل آوی دن لو کانو یعلمون کچری دوی بوئی دی یا ایوہ اللذین آمون اے کسان کی دا سیمان روڑے دی لا تقولو موائتا سراعینا لفظ دراعینا دے آیاتی کریمہ کی ہم دقی یہودو دس حرکات و مبارکی چین و بیان دے حدیثوں کے راجی کہ دلی یہودیان و باہم ترون تم پشاکتے چین و دعوہ باہم باندے میں چین و دعوہ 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 باندے میں پر علیہ السلام و سلام باندے کس طریقے باندے ہم چین و دیر اللہ دی کی و دیر شرکت دے کی خلق پورے وقت دے او تاسی چین تحمت و دا الزام نا دیکھا رو آخلی تو دیو دا مسلمان رو پا بجلس کی کی ناستل او دسی او خبرنی ما بچیو آقی باندی و کوئی نشو یا کوئی شیو پا ہم او بیا بیا ہم چین و دا غیر دورائی دا پانو دا دوبارا کلام کورو دا پانو دا نیلی صلی اللہ علیہ وسلم دا بیچین دا الفاظ دا غرد وید راعینا دا راعینا مطلب چیر با عربی اصطلاح کی دادے چی زمونگا رعایت اسا تھی زمونگا لحاظ ہو کئی دا خبر رات دوبارو کی مقبوئی نشو زمون خیال سا تھی لحاظ ہم کوئی رعی نا دا مطلب صحابہ ہم تدری ندا پا مطلب واقس دا ہوئی ممکل دا کل چیر دا کلام بے کو کیا رسول اللہ زمونگا برسر لحاظ اسا تھی زمونگا رعایت اسا تھی یہود و پخبل میں اس کی یوبلتی اشارے کولی خندہ کانی میں کولی مذہب میں کولی
چی تر اوسه پورې باغ مونږ د مسلمانانو په دې کې مونږ ټول د ټوټو کې نقالي او یا د سې چې په الفاظ د هاتک د په پټه باندې وو او اوس هم دې ښکارا شروع کړه چې مسلمانانو په باغ باندې ناواړول او د دې راعینا مطلب په اپو یې بلا وسو د سوریانې جب کې د راعینا مطلب دې په وقو په کما انسان او دې معنی ته ګډدا شتونکي د دې مطلب پدا و چې د زمو کا ګډبې نعوذ بالله تشکر کې دې شکر کې د ګورو دا پتا ګورو د خلکو تربیت کول د ګورو د سې دا مطلب دې دی هغه څو مسلمانانو ته پتا نه و چې دې دې نه دا مطلب اخلي صاحب بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنہ یو صحابي دی هغه په دې خبر واته باندې چې هغه پوه شو او په دا جواب باندې هغه پوهیدل حبیب اللہ دیر دیسا جواب ہاں پر کہ آئندہ دا پارتا سو زمان پر مجلس کی دا لفظ استعمال کو دا مقصد دیوان سو نزبستا سو سرو نقلم کبا گرے تو جی دا دوی دا دو کے ٹکالی و مزاق کو دا کس مالوال چی شروع شو مسلمان با دیر دا پاس دا ویل شروع کردیو دا دیر امنا مفرمائی دا کو کب نازی شو چی مسلمان آنو تاسو دا لفظ موائی در آئی دا لفظ موائی او دا دی پسی باتی چیر دا مونز رو نا لفظ وائی مونتا مونگو رئی زمونگ خبر واو رئی قدی سی اتا زبان دی بلی او لفظ چیر دا ادب وائی کی باقی کی ادب و احترام منوزی تاسو دا وائی او در آئی نا دا لفظ مزی باتی پرید وائی چی کستاسو مقصد تیم دا نگی ستاسو تری آیت مانا مقصود دا او چونکی دا بل مانا پکی جیدو دا دی پکیم شبہ رامزی نتا سیا پریدو دیو جن علماء او مفسرین اکتا لکلی چی کلا ہم پتس یو جائز کار کی یو غلط مقصد جیدو آغا رامزی تو بیا با انسان آغا جیدو پریدی با کیا مثال بطور باندی دائی لکلی دیشی سنت کول کی دا خبردار چې فرض په جماعت کې شو سنت لسلې کور ته لاړ شي نبی صلی الله علیه وسلم او الله حمد فرض کې تاسو اوس ګوري یو امام دی واه چې نه فرض د دوی کې روان شي کور ته ځي داخله کور ته ګوري او ته باندې خبرې و باندې کې علم دی چې ارده سنت پرې دي دا یې نه کې مخ دی نه علم کې دا عمل خو ور دي چې په کور کې اندر وشي او نبی صلی الله علیه وسلم دې سي کړی کچھ پتی کی تائے و طرف تائے و کہ لوگ یہ خیارے کی کہ جو گور دا مرض مون دی اپرلا و دا سنت دکی نمم بس سنت کو ٹھول خلق برو برو باتی چین دی سیدھ دی دی اوکی سبلا آغا غلط اثر و جو آخلی دیسی دوری ہم دیری چین و خبری چی بہاقی کی تا سی یو دہلو یو طرف تیسی راوزی چی بہاقی کی خلق داگی دی چین و غلط خید آخلی ستا داگی جائز کام دی چین و غلط خید آخلی بیا بنت دامی نے کم از کم لکشان دے اعتراض بگی اگر جد تل دسن کے چینوں دی آیا دی گرے میں کہ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین ہم تدی خبر چینوں امان او دیو فرمائن یا ایو اللذین آمن اے کسان کی طرح سے پان راوڑے لا تقولو تر سنو اے رائنا لفظ در آئینا وقولو اے منظرنا مقتعو گورے در منظرنا مانا مقتعو گورے بعضی خلقہ بس خبر متعلق ڈائریکٹ سے نشی ویلی چیر رحمت سی اوکا در ماتر او گورا لگا زستو کیا ما اوکتا لکشاتی نظر او گئی دست اشارہ پا آئی گلائی چیر زمان دی ان سب دا یا زمان دی حالت دا او دی کی کن تا او گورے او دا غیر مطابق تیر نظر مصر امان دی او گئی شاہ امان شو وقولو وائی منظرنا منظرنا یعنی مکتا او گورے واسماو وارے دا سودا حکم مارے دسی دارائینا دا لفظ مارے او دا بل فضوا ولی کافرین دا پارا دا کافران آزار ہونا لی مزاق درنا لی مایو دو لزین ام دا خفا ویرا کسان کفرو دی کافران دی من حالی کتاب دا حالی کتابنا ولی المشرکین ہونا دا مشرکاننا دی یہودو کی عام طور دا دوی دیو زیاد قبا آدون دی او بدوی کی بدا بوز و دا زد و عینام بکا کمدیر زیاد مسلمانان بوز رجین و رشتی ہمی نزدی نزدی تگر آتن پہ اور سرم تو دادا یہود جیب دا مشارم پراغ دا مسلمان آن سر بناس او دوی دا بیوی کیا تا سر زمدیم نزدی تعلق دیڑی آخر لگی
او کوم دا وړاندې چې تاسو باندې د خپل سره قربا داسې درو ته خو تمره خبره ده چې تاسو د دې چې یو ډېر کم تا دی زموږ دا وړه زګر مو تاسو باندې دې کې نه داخلي که تاسو د دې زموږ د دې نه به تر به بیا به موږ مسلمانان شو یو مسلمان دې تاسو په وي او چې زموږ دا ته وړه دي نو زګر مو تاسو د دې دې کې دا به وردا یو قسم لاندې صد او د هدایت ته وجه نه دي ته پته را چې د دې مسلمانانو د دې وړه دي او په دې خلکو کې چې نو اس پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د الله پاک په بروز فرمان د اخر نه مو پته دې فضائل بیان شوی دي په مخکینو کتابونو کې د دې تذکرہ راغلی و او الله چې اخر نه کې ځان حاصل کړي د کتاب پاک دا بنامه مسوخ کی دا دې بنامه مسوخ کی د قیامت ته ورته پوری بچاري او مې یو عمل ما ته الله پاک دې سپاس ثواب ورکړي چې دې يهود په خپل باندې منځوس پر سره او مسلمانان الله تبارک وتعالى دې مهاد پر رحم کو چا دې ولې دې زو تر زو او ثواب یې ورته منځوس نه کې او زیات نو دا هر څه ورته معلوم خدای په دې مسلمانان سو کې دلا یار دې پسند دې سپاس سره دغه کې باندې دې یو په تل پر کو دې دا خپل دین پریری د دې باندې شو زه هم باندې شو کوم څه په دې خپل ځای باندې پاتې شو زه په مشرا او دا شانتي چې یو دارو حساب دا هو ځای په کوم چې نه پر آتی دا په خپل ځای باندې پاتې شو نو دا آیا دې دې په دا آتی او باندې کې نازل شو چې ګورې دې رڼا نه دي سي دا وړاندې دې دا سو دا کې درو کې در کې ته دا خبرې ور ته کوي دا په د الله تعالی به رب دې دا الله په خاله چې چا دا او باندې نو الله خپل به رب دې ور کې په دې کې نبوت ور کې اولیاء عمران دین اسلام مذهب ولا ودر سی دین دا هر څه کارش معجزي او تختانش ولي او سمره چې په حالت د نبی صلی الله علیه وسلم سره په دې شران او مشروعاني زمانه دی او ولي دا خو بیا ته دوی دا نه فرض تو پر سیوا دی تو پر دوی په دې ډول کې اپوز دی او حسن دی چې بس په امر علیه الصلاه والسلام هغه نبی نه قبلې دا دې چې د ځان د بار د مذهب په تور باندې نه قبلې او خامہ خانہ خپل دا دین را لیوالې دی حالت کې دا منسوخ شوی دی اوس دا دین چې راغی دا کتاب چې راغی دا پیغمبر چې راغی دا هر څه ختم شو که څنګه چې اوسې دي دا په معاشره کې هر پیدا یې ایکسپایر شو کړي دی اوسې دي په باندې باندې تاریخ کې له شیرا دا ایکسپایر باس دا غینه خل ځان ساتي دا وایي دا مراد سیس دی پر سیس دی کړي دی مدي ولې نه جستا نظر په ولې دا ایکسپایر شو دی باس دا ګوټه باغ سره یې جرمانه شي نو تم کا شانتی د دې خلکو د دې د دې په وخت په جوړ کې دا کتاب را لري تی تر نه د دې صلی الله علیه وسلم ته شریف راو دا وې دې نو په وخت ختم شو او د سده وجه نه دیول د دې سده د عینات د وجه نه په قلم دیول نو خلک په وخت په راغله د دې د هغه حدیث په دې آیات کریمه کې بیان پای او د لذین د مخ بها کسان ته په وجه کافرات دي من اهل الكتاب د دې کتابونه او د مشرکین او د مشرکانو ایو نسل علیکم تی نازل بشی پتا سبانی من خیر اس خیر دس خیر نا قرآن تا دین دے دا خیر نا قرآن دا قرآن دے دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا بیعصد دے دا نبول دی قرآن ایو نسل علیکم تی نازل بشی پتا سبانی من خیر اس خیر بے خلدی کتا اللہ تعالی ترمنا واللہ واللہ پاک یختص و خاصی بے رحمتی پاکتل بے ربانی سرم نیشہ شاو دا جد پارا چی وواری دا نبی جو آشد زیبه تاسو کې د نبی د ایران کې تاسو دا دی په احترام نه دی کړی د خپل دین د خپل کتاب د خپل نبی ته پر بدا سو سو دی دا یو ته پوری پتا سو کې تاسو دا غینا شکر یو الله تاسو له شی په عمل تر ته په کوم کې دی ته وړ والله والله باز الفضل العظیم تا وقت فضل وې دی ولو ان او کچری دی امر یې باندې راوړې او ته او او دوی ځان ساتلې وي دا سحر او دا جادو نه مصلوبه تو پرخام خاغه ثواب دې نه دلای تتر بد الله تعالی نه دې ورته ورب لو کان یا لم کاشی دې کوی دلې یا ایو الذین امنه کسان چې تاسو یې امر اورې الله ته پور موای راینا لفظ راینا وقولوا ای انظرنا انظرنا او ګورې موږ ته واسمو اورې ولل کافرین د پاره د کافرانو عذاب علی مصاب دلناک دې پایا وند الذين نفخوا بها وكسان كفروا دي كافرات دي من اهل الكتاب دي اهل كتابنا وللمشركين ومن المشركين ايو نزل عليكم دي نازل دي شي پتا سو باندې من خير مس خير دي رب دي کو تر په در استا سو نام والله والله ما يختص خاص دي به رحمت دي مقبل مهرباني سره نه يشا و د چر بار چو وړي والله الذي ذو الفضل العظيم خاوند فضل دوی دي